بسم الله الرحمن الرحیم. نننۍ ویډیو زمونږه د روژې متعلق ده چې په کومو کارونو سره روژه ماتیږي. په روژه کې یو څو مشهور داسې کارونه دي چې د هغې د وجې نه انسان په شک او شبهه کې او په یو فکر کې چې آیا په دې عمل سره به زما روژه صحیح پاتې شي او که نه، زما روژه به ټیک وي او که نه. نو نن تاسو ته په دې ویډیو کې هغه خبرې ښایم چې په هغې سره روژه نه ماتیږي. خوشبو لګول یا تیل لګول یا په سترګو کې رانجه لګول، په دې سره روژه نه ماتېږي. د خوشبو چې څومره هم اقسام دي، هغه که ته لګې او که بې نه، دغه شانتې تیل لګول، مالش کول یا په سترګو کې رانجه لګول، پنسني لګول، ټکی کول. د دې ټکي او د پنسني اگر که هغه ذایقه هغه په خوله کې محسوس شي، بیا هم په دې باندې روژه نه ماتېږي. په څلورم نمبر باندې انجکشن لګول، دغه انجکشن خوا که د ستن د رګ وي او که د مټ وي که د طاقت وي، یعنې د انجکشن هر یو صورت په هغې سره روژه نه ماتېږي. خو لیکن دا په وخت د مجبورۍ او د ضرورت په وخت کې لګول پکار دي. د مجبورۍ او د عذر نه علاوه هسې د طاقت دپاره انجکشن لګول یا ډراپ چړا وهل لګول دا مکروه دي. د دې همدغه شانتې کرونا ویکسین د هغې انجکشن لګول یا وینه ورکول یا وینه لګول، په دې سره هم چې د انسان روژه نه ماتېږي. بل په دې کې د غوږ متعلق په دې کې دوه رایګانې دي. یو د جمهورو متقدمینو علماء کرامو رای ده، هغه وایي چې یاره په غوږ کې په ټکي کولو سره روژه ماتېږي. خو لیکن کوم چې جدید علما دي او متأخرین او فقهای کرام دي، هغه وایي چې کله د غوږ پرده دا برابر وه، صحیح سالم وه، نو په دې کې په ټکي کولو سره هغه روژه نه ماتېږي. مطلب په غوږ کې چې دوه رای دي. خو لیکن که انتهایی تکلیف او درد او په دې صورت کې که په غوږ کې ټکي وکړی شي، انشاءالله امید دی چې په دې سره به روژه نه ماتېږي. بل په دې صورت کې چې په هغې سره روژه نه ماتېږي، هغه په ډکه خوله سره قی کول دي. یعنې غیر اختیاري طور باندې قی راغی، الټۍ راغلې، خوله ډکه شوه او د هغه تو کړه، خولې کنګال کړه، واپس تېرې نه شوې، په دې سره هم روژه نه ماتېږي. همدغه شانتې د دې سره اکثر تاسو خیال کړی د انسان د مرۍ ته هغه ترخې اوبه راشي، هغه غیر اختیاري طور باندې واپس ښکته معدې طرف ته لاړ شي، لیکن خولې ته را نه شي، په دغې سره هم روژه نه ماتېږي. همدغه شانتې یو انسان دی هغه روان دی یا ناست دی او یو مچ دی یا ماشی دی یا دوړه ده لوګی دی او هغه ته په خوله کې راغی او د غیر اختیاري طور باندې دا تېر شو، نو په دې سره هم د ده روژه هغه نه ماتېږي. د روژې په اقسامو کې یو بل قسم چې په هغې سره روژه نه ماتېږي، هغه مسواک وهل یا ټوتپیسټ لګول. په دې سره هم د انسان روژه چې د هغه نه ماتېږي. خو په ټوتپیسټ کې دا خبره یاد ساتل پکار دي، ټوتپیسټ داسې و چې د هغې هغه ذرات په خوله کې پاتې کېدو، د هغې هغه ذایقه محسوسېدله. نو که ذرات موجود وو او هغه تېر شو، نو بیا خو روژه ماتېږي. خو لیکن که صرف خوشبو او خوند وه، نو بیا هم په هغې سره روژه خو ماتېږي نو، خو لیکن مکروه ده. دغه شانتې انسان د ورځې هغه اوده او ده ته احتلام وشو، غسل مسله راپېښه شوه، نو په دې سره هم د ده روژه هغه نه ماتېږي. دی به خپل غسل وکړي، روژه د ده ټیک ده. په روژه کې په غاښونو کې کار کول دا هم ټیک دي، په دې سره هم روژه نه ماتېږي. خو شرط ورله دا دی چې دغه وینه هغه تېره نه کړی شي. اوس که چېرته وینه ډېره زیاته لږه وه، د هغې هغه ذایقه هغه نه محسوسېدله، په هغې باندې لاړې غالبې وې او هغه تېرې شوې، بیا هم روژه نه ماتېږي. ها البته که چېرته وینه زیاته وه، د هغې خوند او ذایقه محسوس شو او تېره شوه، هغه بیا جدا خبره ده، په هغې سره روژه ماتېږي. دا یو څو مشهور خبرې چې په دې سره زموږ او ستاسو روژه نه ماتېږي. دې ته د دې په روژه کې احتیاط کول پکار دي.